السلام علیکم فرینډز، زه وحید خان او دا د زما یوټیوب چینل. ان شاء الله په دې ویډیو کې به زه تاسو ته د یوټیوب سجسټډ ویډیوز د بندولو طریقه ښیم. مطلب د دې دا دی، اکثر کله مونږ چې د یوټیوب کولاو کو مثال په تور دې تو ګوري دا شان چې تاسو کله یوټیوب کولاو کې دلته دا مختلف قسمه دا ویډیوز چې د غزایني خلکو ته ښي. په دې کې اکثر داسې ویډیوز چې هغه مونږ نه خوښو چې مونږ وینو کنه، مطلب چې ناشنا ډېر بل بشن شیزونه پکې اکثر پراته. نو د دې د هایډ کولو طریقه به زه تاسو ته ښیم چې مطلب تاسو خپل یوټیوب کولاو کې چې د هر قسمه شیزونه د ګن دا پکې بیانوي. د دې لپاره به یو نیو ټیب به کولاو کو. دا وګورئ دلته دا ګورئ دا ایپس لیکلی دی، دا ځای دا دې باندې به کلیک کو. دلته اوس دا ویب سټور لیکلی دی، په دې به کلیک کو. اوس دا سرچ نه دی، دا ځای دا ایکسټینشنز دا صحیح دی. د سرچ کې اوس ورکو ریموو یوټیوب ریکمنډیشنز، صحیح ده. دا به موږ سرچ کوو ریموو یوټیوب ریکمنډیشنز، دغه به سرچ کوئ. اوس دا وګورئ ریموو یوټیوب ریکمنډډ ویډیوز کامنټس، دا اولنی دا وګورئ دا لاندینی دی، خو دا لاندینی چې دغه نه دی صحیح، دا اولنی صحیح دی. ښه اوس دغه چې موږ کلیک کوو دا وګورئ ایډ ټو کروم، اوس په دې باندې کلیک کوو. دا ایډ ایکسټینشن دې باندې به کلیک کوو. دې ته اوس لږ ویټ وکړو، ګورئ ورته ښه صحیح شو. ښه اوس به راشو یوټیوب له، دا وګورئ اوس دا هر څه ښکارېږي که نه. اوس دا ایکسټینشن چې موږ ایډ کړو دا ځای وګورئ، دی زما براوسر چې دی کېدای شي ستاسو د هغې نه لږ غونته بدلي، خو نه دا به تاسو ته به دې رایټ سایډ نه دی، په دې بله ځای کې په دې ځای کې به تاسو ته دا ښکارېږي. نو دا نه دی، دا دې باندې به کلیک کړو. دا اوس وګورئ دا ریموو یوټیوب ریکمنډډ ویډیوز، په دغه باندې به کلیک کړو. اوس دا وګورئ مختلف آپشنز یې راوغوستو، هایډ هوم پیج فیډ، هایډ سایډ بار، هایډ ریکمنډډ، هایډ لایو چیټ. نو په دې کې مختلف دا څونه چې دي که نه، په دې کې ټولو کې چې کوم یو تاسو هایډ کول غواړئ هغې ته اوس خو دې کوم ته چې دا ټیک دی دا پخپله پکې دي ډیفالټ دي، مطلب دا پکې دغه شانتي دي. نو که په دې کې به کوم یو کې چینجز کوئ بس دا یې چې کلیک کوئ نه داسې لر کې دغه تلر شو هایډ اینډ سکرین ویډیو وال. ښه دا اوس دا نه دی، دا به اوس ریفریش کړو. ګورئ ښه اوس دا چې موږ ریفریش کړو د دې څه نه هغه ګن باندې لاړو. اوس دلته کې دا ده که فرض که تاسو ځای دې ځای کې ځان څه قسمه ویډیو څه سرچ کوئ، مثال په توګه چې زه ټایپ کړم شاهد افریدي، دې ته وګورئ بس د شاهد افریدي ریلیټډ هغه ویډیوز ما ته رالي، خو هغه فضول چې کوم ویډیوز یا هغه شیونه تاسو ته ښیي نه هغه به تاسو ته نه ښکاري. نور به یوټیوب ښه بالکل صحیح خو برابر کار کوي، صحیح ده. دا و نننی ویډیو، امید لرم ستاسو به خوښه شوي وي. د نور ویډیوز دپاره زما چینل سبسکرایب کړئ او دا ویډیو هم لایک کړئ. اوکې جی، د الله په امان.